یو خو ستا خرړېدو د خوبه ویستې ما ټوله شپه ستا خرړېدل اورمه زه پته نشته چېرته به تېره کړي ټوله ورځ. یاره روندار بیبي تاسو د هغې هېڅ فکر مه کوئ. هغه ډېره تېزه جینۍ ده. هغې به ځان له څه نه څه بندوبست کړي وي. د ګلرخ پته ولګېده څه کور ته ځو، ټول انتظار کوي ستا. لږه لار به راکړې. لکه هغې زه هم ونه پیژندم خپل پلار. تاسو ماته دا وایئ چې هغه جینۍ چېرته دی چې زموږ ټول کور یې په لړزان کړی دی؟ چېرته نه راغلی ده؟ څه غواړي؟ تاسو څه سوچ کړی دی؟ ماته خو لږ ووایئ که نه. ما هر څه کتل. څه دي هر څه کتل؟ دا چې ته هغه هلک سره لاندې په لون کې ناسته وې چې کوم د ګلرخ چنغول دی. او نو څه ګناه خو مې نه ده کړې. ګناه نه ده شوې، خو څه نه څه خو شوي دي. ډېرې بیکاره خبرې دې شروع کړي دي. تاسو دواړه اول هم ملاو شوي او هغه اوس په تا ډېر خم لګي که نه؟ او نه او دومره زر څنګه پته ولګېده تا ته؟ زما د کمرې د کړکۍ نه لاندې لون ښکاري او ستا د سترګو رڼا هم. نو تاسو خپله کړکۍ بنده ساتئ. هاي چې ته وې نو زه به خپل سترګې هم بندې کړم. زه ستاسو تعارف کوم، دا زما لور ده شیزي. شیزي؟ څه عجیبه غوندې نوم نه دی؟ کمال کوه یقین صاحب، ستاسو شخصیت چې دومره عجیبه دی نو چا کله اعتراض کړی؟ ستا د اواز لکه د څټک غوندې زما په مزغو کې ولګېدو. اصل کې حکیم صاحب شیزي زما مشره خور ده، لاهور کې اوسېږي. ما هم دا تپوس کولو چې داسې اچانک غونته کې راغله، خیر خو دی. اسې خو دا زموږ خپل کور دی چې کله غواړو ځو او راځو به. البته هغه خلکو ته سوچ پکار دی کم چې دلته نابللي مېلمانه دي. څه؟ جی بس حکیم صاحب د شیزي مطلب دی زموږ د کور دروازې خو هر چا د پاره کولو دي، کو هغه مېلماني او کو قربانه. خیر کار سوي روندار بیبي. شیزي ورته آینه وښوله. مورې داسې نه وایي. ښه بس غلی شه. نه شیزي باجي، خبره خو بیخي سمه وکړه. حالات څه داسې وو چې مونږ د خالد صاحب مېلمانه شو، خو مونږ به خپل کوربه ډېر په عذابه و نه. مونږ به هم نن بابا جان سره لاهور ته لاړ شو. کته زما لور زما د زړه خبره وکړه. مونږ دلته په خپله مرضه نو وي سر او اواسې هم دلته د پاتې کېدو هیڅ فایده نشته. حکیم صاحب زه د باجي د طرف نه تاسو نه معافي غواړم. ستاسو چې تر څو زړه غواړي دلته اوسېږئ او نجم تا ته د فکر ضرورت نشته. ها بالکل. او ګلرخ خو به زاړو پرېږدم نه. وی روندار بیبي که هغې تلل غواړي نو پرېږده چې لاړ شي، ته یې ولې څارې؟ او تاسو ټیک خو وایئ، هم په دې باندې به زه خپل کور ته لاړه شم. بابا لاهور ته واپس ځو. ټیک ده بچې، څنګه چې ستا مرضي. اجازت غواړم جی. ډوډۍ خو خورئ؟ جی بس مهرباني، راځه راځه تم راځه. زاغیله علاج کوم باجی. ښه نو دا ووایه چې مکمله لیونۍ ده. شیزي باجي ګلرخ یو ډېره ښه جینۍ ده، تاسو هغه غلطه ګڼئ.
دا ته څه کوي ګلوخ ته اوس واپس نشي تللی یو نه یو ورځ خو به زه واپس تلمه که نه زه دا بانه سئ باجي ستاسو د پلار سره ډیر زیاتې وکړو هغه په خپل ځای ټیک ده هغه یې جوړ ښه وکړل خو زه نه پوهېږم چې هغوی د لاهور نه چا راوغوښتل د دې ځای خلکو چې څه ویل غوښته هغوی د شهزي باجي په خوله باندې وې نه ګلرخ د مامي جان له خوا ته خپل زړه په شک کې مه اچوه زما زړه کې چا دپاره بدګماني نشته او چې څه هم وي واپس خو به ځم که نه خالد به ډېر خفه شي ته هغه دپاره هم نه پاتې کېږي نه پاتې کېږم خو ولې تا ته ښه پته ده ما ته هیڅ وجه نه ده معلوم زه صرف دا پیژنم چې خالد تا ډېره خوښوي او ته هغه کومه غلطي چې ما کړې وه خالد هم هغه غلطي کوي نه ګلرخ زه تا تلو ته نه پرېږدم زما په دلته راتلو ډېرې مسلې جوړې شوې وې اوس کېدای شي زما په تلو دا ټولې مسلې حل شي ژوند ریموټ کنټرول نه دی چې یوه بټن ووهې او هر څه ختم داسې څه شوي نه دي چې ختم یې کړو څه چې وشو ښه وشو لږ څه د شرم نوم شته په هغې کې په زور باندې مېلمانه کور ته راننوتي دي په زور نه دی راغلی هغې ما په خپل هغې له راتلو دعوت ورکړی دی شیزي مونږ ته دلته د مسلې حل نه راغوښتې وې تا خو مسله نوره خرابه کړه حالا روندار بیبي شیزي خو د مسلې حل راوویستو دا خو و د مسلې حل ګینې ته خالد بچی به مې په مېلمستیا مړه شوی وی ښه وشو چې شیزي ورته صفا صفا وویل ترورې دې ته صفا صفا نه وایي دا بدتمیزي ده زه د ګلرخ علاج کول غواړم علاج یاره څنګه علاج دی دا ما ته هغه جینۍ چېرته نه هم لیونۍ او بیماره نه ښکاري آی ایم سوري الا هغه جینۍ ډېره چالاکه او مکاره ده ګورې نه چې خالد بچی یې راله څنګه په خپل دام کې راګیر کو که څه کمی پاتې و د بیمارۍ په بهانه باندې پوره کړو هغې هی خدایا ترورې ګلرخ داسې جینۍ چریم نه ده چې داسې نه ده نو بیا ته د ټولو په مخ کې ویې ولې نه چې زه زوبې سره واده کومه دې کې د واده خبره ده کم مې راغه ترورې ګوره زکیې ما ته له ژبه درکړې که نه نو زه ترې نه شاته کېږم د خالد واده به زه په دې سره کېږي آی حیروندارې ژبه را سره تا کړې ده خالد زوی مې نه زما د لور خو قسمت خراب دی په ورکوټي والي کې پلار مړ شو اوس پلیز ترورې پلیز تاسو داسې ما کله انکار کړی زوبي سره د واده نه نو ته بیا ویې ولې نه او ته انتظار د څه خبره کې خالده زویه ترور صحیح وایي ته به اوس هم په دې وخت د خپل واده نیټه به مقرر کې پاسې به اول خو تاسو د زوبي نم تپوس وکړئ چې هغه د دې واده دپاره تیاره ده او که نه الله هغه به واده څنګه نه کېوه د وړوکوالي نه ستا په نامه ناسته ده خالد بالکل صحیح وایي زکیې اوس د زوبي او د خالد واده به هله کوو چې کله هغوی ووایي او چې دا دواړه پرې رضا شي او که خالد که د ګلرخ علاج کوي نو څه چلو شو ما ته منظوره ده زه ورځم ګورم هغه لیونی چېرته تللی نه وي یاره بچې کله چې ګلرخ لاهور تک ته تیاره ده نو بیا ستا په مخ دا پریشاني ولې ده کومه چې د مرګ نه مخکې د خر په مخ چی د دومره بد مثال نه خو به دا ښه وه چې په مخ هم سپېړه را کړې وې راشه ستا د ارمان بم پوره کو ووایه په کم مخ ښې یا ګسه دا څنګه سړی یې ته د انسانانو په شانتي سوچ وکړه یقیم صاحب سوچ د ډاکټر خالد غونته ډاکټر که د ګلرخ علاج وکړي نو څومره به ښه وي روغه به شي کمکل انسانه په ژوند کې پیل ازل چرته د سړی توپ خبره دی وکړه
د ګلرخ دماغ لا تر اوسه ټیک شوی نه دی. څه وخت هم د هغې حالات خرابې دی شي. خو د ګلرخ د لاهور د تک په فیصلې خو داسې ښکاري چې د هغې عقل ښه برابر کار کوي. بالکل صحیح ده هغه. روغه صرف په نظر راځي او دا تاسو ته هم پته ده چې هغه بالکل ټیک نه ده. یاره که د روان ریل نه و دانګینو څه جواب به ورکوي چاچي جان ته؟ یاره نو بیا څه وکړو؟ د ګلرخ د مور ټلیفون پسې ټلیفون راځي، هغې ته څه جواب ورکم زه؟ بس چاچي جان خو به زه پوه کمه ته په څه طریقه ګلرخ ایساره کا. دا ته د ګلرخ سره همدردي کې او که ستا پکې خپله څه فایده ده؟ دا وخت زه د ګلرخ د خیر نه علاوه څه غوښتی شمه؟ ستا څه خیال دی چې زه کراچۍ ته د بریانۍ ریړه لګولو له راغلې؟ د بریانۍ ریړه لګول ډېر د عزت کار دی، ته دا نشي کولی. ښه د نورو بېعزتي پرېږدئ، لاړ شي ډاکټر خالد سره خبره وکړئ. څه خبره وکړم زه؟ دا چې ګلرخ پوهه کوي چې هغه علاج وکړي نو لاهور ته دې لاړه شي. ستا د چاچي فون دی. یریږې ولې موبایل اوچت کا؟ تا ویلي چې زه به هغه پوهیږم. او خو چې کله زما مرضي وي. او خو را السلام علیکم قضی، څه حالات دي؟ په رنګونو مې درته زړه شین شو، موبایل نه اوچتې ولې ما لوجدله چا په غوږونو کې اچولي دي؟ هغه څه چلو شو؟ ولې په ژبه دې ننکې راوخته؟ نه نجم سره مې خبره کوله. د نجم سره داسې کومه ضروري خبره کېدله چې په فون اوچتولو قضا کېده؟ ښځې ګلرخ واپس لاهور ته د تلل غواړي. څه؟ هغه لاهور ته واپس راتلل غواړي؟ زار زما لورې، نو یاره ته هلته څه کې؟ په کراچۍ کې ګوډې لوځې، زه ټکټ والې لاهور ته راځئ. هغه نجم مې منې کوي. نجم دې منې کوي؟ خو ولې؟ ډاکټر خالد د ګلرخ په خپله علاج کول غواړي. هغه وایي چې دلته یې ساری چې وله علاج وکړو. دا د نجم اراده ده او که ستا؟ نه قسم واله ښځې، نجم وایي. ګوره کرامت علي، په کراچۍ کې خو به دې چېرته بل واده نه کړي؟ توبه استغفر الله، څنګه خبرې کوې ښځې؟ ګوره زما په ژوند کې ستا نه علاوه بله ښځه نشته. چېرې هم نشي، ګینې هغې سره به تا هم ژوندی ښخ کړمه زه، پوه شوې؟ یا الله خیر را پیښ کې بس. توبه خالد هغه د تلو نه پاتې کړه. څه؟ او جی هغه صرف په دې شرط پاتې شو چې خالد به ورسره د واده خبرې نه کوي، صرف علاج به یې کوي. ما لاهور تلو نه مې ایساروئ. نه دي ایسارومه، اسیم چې ته څه کار کې په خپله مرضۍ کې، ته په خپله مرضۍ سره زما ژوند ته راغی. تا په خپله زه مجبوره کړم چې ستا په شان جینۍ سره خپل ژوند تېر کړم، او بیا ته هم په خپله خوښه زما ژوند نه لاړې. زما خبره خو تا کله منلې نه ده. خالد ګوره پلیز ګلرخ، زه تا ته دا نه وایم چې ته ما سره واده وکړه، خو ما ته ستا ضرورت دی، زما کلینیک ته ستا ضرورت دی. تاسو ما نفسیاتي خو نه ګڼئ؟ او ګڼم دی، داسې بیماری چې د هغې ارمان هر څوک کوي. نو ما هم داسې بیماره پرېږدئ. ګلرخ تا ته په لاره کې هر ځل ډاکټر خالد او فسانه صاحب په شان خلک نه میلاویږي، او که چېرته خراب سړی مخې له درغو نو بیا پسې کې. ستاسو خور ته زما په دلته اوسېدو اعتراض دی. تا ته خو د هغې په اوسېدو سه اعتراض نشته که نه؟ زه به پې ولې اعتراض کوم؟ دا د هغوی کور دی. نو بیا زما د خاطره هم د هغې خبرې نه برداشت کې. ګوره ګلرخ،
دا چې تر اوسه پورې سم کړي په خپله مرضۍ دې کړي دي. صرف دا یو کار زما په مرضۍ وکړه پلیز. ٹھیک تا اوبه کم ستا په خاطر. thank you. زه دا سوچ کوم چې خبره خو ستا صحیح ده، د ګلرخ علاج کېدل پکار دي، خو څنګه چې د ډاکټر خالد خور زما بې عزتي وکړه خو هغې سره زما د عزت فالوده ووته. یو منټ حکیم صاحب، ما ستاسو بې عزتي ستاسو د ښځې په ژبه باندې هم اورېدلې ده. د ښځې خبرې ته لا چا بد ویلي دي، خو ګوره که څوک پردی دا خبره وکړي چې موږ نابللي مېلمانه یو او په زبردستۍ د ډاکټر خالد په کور کې پرلتی والي دي، نو قسم په خدای زموږ د مشرانو روخونه به په قبر کې ټوپونه شروع کړي. حکیم صاحب ولې ستاسو نیکونه د ښځو مزاج نه خبر نو څه؟ اوبا ضرور به وو. نو بیا تاسو زما په خبره یقین وکئ، د هغې روح ته به ستاسو خبرو اورېدو سره ډېر آرام ملو شوی وي. څونه مو د پس مې ټوکې ټکالې واورېدې. او مې منله ډاکټر خالد چې ته یو خانداني انسان یې. یاره خانداني خو زمونږ حکیم صاحب هم دی. ها بس کپنی ورته ښه میلاو نه شوه. د ده د پلار سره د بچپن دوستي ده زما، اوس تاسو د کپنۍ اندازه ولګوئ. ګورې ډاکټر صاحب دې ته وایي د سیر د پاسه سیر نروره زه کله ګټلی شم حکیم صاحب نه. خو ګوره د ډاکټر خالد ډاکټري زموږ د حکیمۍ نه وګټله. بس حکیم صاحب دعا کوئ چې زه د ګلرخ په علاج کولو کې کامیاب شم. ده ته ووایه دغه خبرې کولو له خو موږ تاله رالو. زبیر ته وایه چې اخر وشو څه چې ته جاړې؟ مورې هغه دواړه خو د یو بل سره ډېره مینه کوي. بیا هماغه خبره یاره دې نه پېژنې هغه جینۍ خالد سره هغه ډرام بازي کوي. مورې که چېرې دوکه یې کوله نو د تلو فیصله یې ولې کوله؟ د خالد په عذابولو دپاره په هغه باندې خرڅولو دپاره چې هغه څومره غټ زړه واله ده. ستا د خاطره خپله مینه قرباني وځي د دې دپاره. پته نشته څوک صحیح دي څوک غلط. و خدایا پرېږده چې څوک څه کوي. خالد هغه د تلو نه پاتې کړه. څه؟ او جی هغه صرف په دې شرط پاتې شو چې خالد به ورسره د واده خبرې نه کوي، صرف علاج به یې کوي. ډېره چالاکه جینۍ ده. زه اوس شیزې ته ویم هغه به همدلته نو باسي او رندار بیبي ته هم ویمه. خو مورې ما د هغې خبرې په خپلو غوږونو اورېدلې دي. زکیه دا څه وی ته؟ نو بیا دې ګلرخ د لاهور د تلو نه ولې منې کا؟ څه ایثار یې کړو او دې کتل ویلي وو ما چې دا هلک په څه ناسه د بیوقوفو حرکت کوي، تلو ته به نه پرېږدي هغه. ولې رندار بیبي ولې خالد بچي مې ستا نافرماني ونه کړه څه؟ نه بالکل نه. ما خو زړه نه غوښتل چې ګلرخ هم دلته اوسي او خالد د هغې علاج وکړي. رندار بیبي شیزي ته لږه دا پوهې که یاره خو زما د لور کور خو به ودانۍ نه مخکې روان شي. داسې سم نه کیږي زکیې. خالد به داسې قدم نه اوچتوي چې زما د مرضۍ خلاف وي. بیا هم زه ولې راغوښتم د لاهور نه، هغه خو واپس ځي نه، خو زه به اوس واپس ځم. سنباله د خپل مېلمانو. څوک هم چېرته نه ځي. تاسو زما په خبره ولې نه پوهېږئ؟ زه صرف د ګلرخ علاج کوم او بس. یاره خالده بچې تا ته پته نشته ته ډېر ساده یې. د نن سبا جینکې ډېرې هوښیارې او چالاکې وي. خالده ته ماته یو خبر وکړه، زه د ګلرخ د علاج دپاره واحد ته یو ډاکټر پاتې شوي، نور ډاکټران مړه شو څوک بل څوک یې نشي کولی علاج. کولی شي خو د ګلرخ علاج زما دپاره یو چیلنج دی.
زه په هغې نور ریسرچ کول غواړم. یاره هغه ناجوړه ماجوړه هیڅ هم نه ده. ټوله د خالد بچي توجه ځان ته کولو طریقې دي بس. زه یو کار کوم، زه امریکې ته واپس ځم، هلته به لاړ شم خپل پریکټس په شروع کړم. خالده آینده دپاره داسې خبرې ونه کړې، زه وایم تا ته زه تا واپس امریکې ته نشم پرېښودی. ښه تاسو هم دا غواړئ که نه چې خالد واده وکړي زبیدې سره؟ نو ټیک ده، زه به هم نن د دواړو نکاح وکړم، بس خوشحاله شوې. نکاح؟ دا تاسو څه وایي مورې؟ او زویا بس ټیک ده، دا به هم نن کیږي. ستاسو طبیعت راته ښه نه ښکاري. خفای کله هم چې زما زړه مات وي نو زه خفه یم. خدای تاسو زما خواله رالیږي. هسې زه تاسو نه وجه معلومولی شم ستاسو د پریشانۍ؟ تاسو ټول خبر خو یې ستاسو نه پټ څه دي. د ډاکټر خالد انتظار به کوئ که نه؟ ډاکټر خالد ګلروخ سره څومره مینه کوي، سر ورکولو پورې. او ګلروخ زه تاسو له غم نشم درکولی، خو رښتیا دا دي ستاسو او د نورو حالات څه یو شان دی. پته شته زما مطلب ستا ډېر شکر ګزار یم چې تاسو زه خپل رازدان جوړ کم او ما سره دې دوه ټکي خبرې وکړي. دا ښکاره خبره ده، که چېرې ما نه وي نو تاسو ته به 2 ورځو کې پته لګېدل وه. ښه د یوې خبرې همت کولی شم. ووایئ اوس تا نه څه پرده چې کومه خبره تاسو د چا سره هم نه ده کړې نو هغه ماته ولې کوئ؟ زه خپله نه پوهېږم چې ما دا خبرې تاسو سره ولې وکړې. کیدای شي ستاسو او زما غم یو وي. زوبی بیبي څه وشو راني؟ ستاسو د خالد صاحب نن نکاح ده. څه؟ بابا زه ټیک وایم. څه ټیک وې؟ دا ټولو ته پته ده د خالد صاحب او د زوبي بیبي په بچپن کې رشته شوې ده. هو بابا اوس هغې دواړو واده کول نه غواړي. ګوره هیرا، زه منم چې ته د زوبي بیبي سره وړل ویه شوي، خو هغې تر اوسه پورې ته خپله نوکره نه خپله ملګرې ګڼلې. د دې دا مطلب نه دی چې ته د هغې په ذاتي خبرو کې هم کار لرې. زما پکې څه کار دی؟ خو زه دا وایم چې تاسو څه وکړئ او مامي جان خو ستاسو دومره عزت کوي. دا خو ټیک ده، خو یم خو نوکر که نه؟ دا به په وړه خوله غټه خبره شي. اوس به څه کېږي؟ بس چې څه خدای ته منظوروي. تا ته دومره د غم کولو ضرورت نشته. اوس زه کور ته دننه ورځم، بلا کارونه راته پراته دي.
ګلونه مړاوي شو. او چې کله ژوندي وو څومره خوشاله وي. او ستا زړه هم مړاوي شوی. ته څه خبرې زما د زړه نه؟ تاسو انکار ولې نه کوئ؟ نه خو ما کې د ضرور د زړه د ماتولو همت شته او نه د مور د ارمان د ماتولو حوصله. او دا ته پته ده نو تاسو ټولو ته وایې ولې نه چې تاسو ګل رخ سره مینه کوئ؟ ما ویل کنه چې ما کې دومره همت او حوصله نشته زوبي. بېوسه یم زه. خو په ما کې شته همت او صبر هم. زوبي ودرېږه. ته کول څه غواړې؟ مامي ساره او خالد ډېر په ګرانه مې همت او صبر پیدا کړی. ترور به مړه شي، هغه به دا غم برداشت نه کړی شي. حقیقت خو به تسلیموي که نه؟ څه داسې حل نشته چې نه سیخ وسوځي او نه کباب وسوځي. مامي جان زه اوس نکاح نشم کولی. زه په ذهني توګه تیاره نه یم. زما په مزغو کې دا خبره نه کینی. ته کراچۍ کې سارے کې والی نو تاسو د پوهېدلو کوشش هم کوئ. ستا د مخ پریشانی او نحوست حل وای چې ته دلته چاخه ډېر سپک کړې. نو تاسو څه غواړئ؟ تاسو ته ردې بدې ووایم؟ زه خو صرف دا غواړم چې تا ته سپکو سپورو ویلو والا همیشه دې خوشحاله وي. حکیم صاحب دومره پریوتې هم ځای نه یم چې هر خوشې راځي او ردې بدې دې وایي. زه د هر چا خبره نه کوم او د دې نوکران چې دي که نه هغه دغه نه دي. تاسو ته خو به پته وي څه کېږي په دې کور کې. ما ته خو دا پته ده چې دې وخت په دې کمره کې ستا د عزت جنازه وځي. حکیم صاحب بابا ګلرخ راځه لورې راځه. تاسو ته خو څه مسله نشته چې زه څو ورځې دلته ډاکټر خالد په کلینیک کې هغه سره مدد وکړم؟ نو اوس هیڅ پیدا نشته په دې کور کې د اوسېدو. څه مطلب دی ستا؟ ګوره د ډاکټر خالد مور نن د ډاکټر خالد او زبیدې د نکاح اعلان کړی دی. مامي جان زه اوس نکاح نشم کولی. زه په ذهني توګه تیاره نه یم. اره څنګه نشي کولی؟ ته د هغه چنغلۍ د ورکوټي والي نه تا خپل ځان د روسه پورې ذهني طور باندې تیار نه کړو د نکاح دپاره. زما مطلب دا دی چې تادي ضروري ده. تادي خو ده تا د کور حالات نه دي کتلی چې څنګه شو. ما ته خو هر څه سم ښکاري. څه چل ول خو نشته. روندار بیبي د دې خو د ورکوټوالي نه مازغه کار نه کوي. دې ته خبره کول یا په یول فضول دي. د دې په مزغو کې خو خبره نه کینی. زوبي ته پوهه نشوې زما په خبره چې ستا او د خالد نکاح وشي نو د دې کور ټولې مسلې به حل شي. باجي افسوس چې ستاسو خبرې رښتیا وي خو داسې هیڅ نشي کېدی. زبیدې لورې ته څه ویل غواړې؟ لږ صفا ووایه. زه صرف دا وایم چې دا وخت د خالد سره نکاح نشم کولی. زه په ذهني توګه تیاره نه یم. کله چې ګلرخ دې کور ته راغلی ده که نه د ټولو مازغه خراب شوي دي. ټیک ده جینۍ راته کوټګره جادوګره ښکاري. دې په زوبي باندې ټیک تعویضونه کړي دي. ویمه درته زه ترورې تاسو بالکل ټیک وایې. پلار دې ولې لیدلی دی اول نمبر جادوګر ښکاري ما ته هغه تعویض کولو والا. بس کوي تاسو په چا باندې د دروغو الزام لګول ډیره غټه ګناه ده. ټیک تک زبیده لا ذهني طور باندې نکاح ته نه ده تیاره. هیڅ خبره نه ده. وایي روندار بیبي ته د چا په خبرو کې رالې؟ یاره دا ټولو ته پته چې دا لیونۍ ده او بېوقوفه ده. ځکه بس ډېر وشو.
اوس دې باره کې هیڅ بحث به نه کیږي. زبیدې لورې اوس چې کله ته غواړې هغه وخت به نکاح کوو. ډیره مننه مامي جان. شکریہ مامی جان. نن ستا نکاح ده او ته دلته یې. تا ته چا وویل؟ دا خبر خو خور شوی دی او تا تندې راچولی دی. اوس نکاح ده، سهاره ورځ خو نه وي. زما په بېوسۍ پورې خاندې. زه پرېږده، اوس زما علاج شروع که. د علاج شروع کولو نه مخکې ستا به په هسپتال کې داخلول وي. صفا صفا ووایه چې پاگلخانې ته بدلېږم. ته لیونی نه یې ګلرخ. مزغو کې خو فرق شته. پته نشته چې مسله ستا په دماغ کې ده یا د هغه خلکو کوم چې تا د دې کوره بهر کول غواړي. څو ورځو له مې دې ماحول نه ویستل غواړي. څه داسې 15-20 ورځو له. نو بیا ټیک ده، نن ته د خپلې نکاح تیاري وکړه او زه دلته نه ده تلو. مبارک شه زوبي، نن ستا نکاح ده او زه ډېره خوشحاله یم. نن زموږ نکاح نه کیږي ګلرخ. نکاح نه کیږي مطلب؟ خزي ګورا ډاکټر خالد په خپل د ګلرخ علاج کول غواړي چې هغه راول مو بیا تختینو. زه به ستا په خبره تر هغې یقین نه کوم تر څو چې تا زما خبرې ګلرخ سره نه کړي. خزي هغه څوک هم نه پیژني دا وخت. ټولې رښتې مشتې ته هېرې دي. ته رښتیا وې وکړو حکیمه، رښتیا وایه. ته په کراچۍ کې کیس و؟ چچا جان نن بیا د فلم کتلو له بځئ تاسو. مهرباني وکړئ زر راشي، زه ډېر یارېږم. هیلو حکیمه، ته اوس د شپې فلمونو کتولم ځې؟ ما ته رښتیا وایه، ته چېرته مجروله خو نه ځې؟ هله د ناجوړه لور په بهانه باندې. هله ښځې څنګه خبرې کوې ته؟ دا نجم چې دی دا د تیلو ډبې دی، اور لګوي اور. چاچی جان تاسو ته پته ده نن سبا د حکیم صاحب په جیب کې د بل چا تصویرونه وي، د بل چا. خدای دې غر کا حکیمه، د ځوانې لور پلارې لږ خو څه شرم حیا وکړه. ته نیغ کور ته واپس راځه، کنې زه درپسې کراچۍ ته درغلم. نو ته کراچۍ ته راځې؟ څنګه خبرې کوې ښځې؟ دا دروغ وایي، اور لګوي، قسم دی اور لګوي. زه رښتیا وایم ستا قسم دی ښځې، دی دروغ وایي. ښه اوس خو مې پوره یقین وشو. کله چې ته غلط کار کوې که نه دغسې قسمونه خورې. په لاهور کې خلک تا شریف ګڼي. تا ته به سمه طریقه وایم چې ته اوس لومبنۍ ټرین ونیسې او لاهور ته واپس راځه، کنې زه به کراچۍ ته درشم او که زه کراچۍ ته درلم نو ډېر غټ فساد به جوړ شي. ویم درته حکیمه. وای الله، توبه کور نه د وتو سره د حرکتونو شروع کی. تا ته نه پرېږدم د تیلو ډبیا. تا ته که په سمندر کې ما غوپېدر نه کي که نه نو زما نوم به هم حکیم کرامت علي نه وي. ودرېږه تا خو نه پرېږدم. هله تا خو زه نه پرېږدم. هله تښتې به چېرته؟ ودرېږه تښتې چېرته؟ بس شزه ما وې که نه. ستاسو چای. شکریہ بچې، ته زموږ په زړه څنګه پیږې لورې؟ بس عمده دا مې د خوښه ده که نه؟ مهرباني. اسې مورې څوک لا وایي چې دا لیونۍ ده؟ چمچګري خو وله ډېره ښه ورځي.
چې تا ته دا پته ده چې زه چمچګیري کومه نو طالب هم چمچګیري کول ډېر ښه درځي. واوره نه زه فضول خبرې اورم او نه مې د فضول خبرو کولو عادت دی. د حیرانۍ خبره ده چې کله نه تاسو کراچۍ ته راغلې ما چې ته د کار په خبره کې نه لیدلې. مسلسل دروغ وې او د خولې نه زهر ولیته. ها نو تو وایې که نه چې د کار خبرې سوي؟ مطلب دا چې ما یو ځل هم ته د مور خیریت تپوس کولو کې لیدلې نه یې. نه تا سره ضرور د کلینیک غم دی چې مریضان راځي او که نه راځي وغیره وغیره. مورې ته ګورې دې لیونې ته؟ ګورم هم او اورم هم. داسې شیزي کو غور وکړې نو د ګلرخ خبره بالکل ټیک ده. نو ولې ما سره ستا او د خالد هیڅ فکر نشته؟ زه له لاهور نه کراچۍ ته ګپ شپ له راغلی یم، خپل کور مې پرېښي. د ښځې ټولو نه لوی اوزار د هغې اوښکې وي چې په خبره باندې پوهېږي نه نو اوښکې راوڅڅوي. ته اوس غلی شه. زما خبره سیریس ولې اخلې؟ ټوکې مې کولې. دا چای موس کوي. مورې دا څه معمولي جینۍ نه ده. ټیک وای. زما خو ذهن اډو دا مني نه چې دې ته مسله ده. مورې دلته ولې ناستئ؟ زوبي ته ما سره خبرې مه کوه. ما ته خو داسې ښکاري چې فرق د ګلرخ مزغو کې نه ستا مزغو کې دی. ما صرف نن د نکاح نه انکار کړی، د واده نه مې نه دی کړی. وای کمکلې جینۍ ته دې نه خمو کوه بیا کله راځي؟ یاره روندار بیبي او خالد بچې دواړه رضا شوي د نکاح دپاره. مورې هغه د واده نه انکار کله کړی؟ یاره تا سره خبره کول او کاڼي سره سر وهل یو برابر دي. یاره د ګلرخ په موجودګۍ کې د خالد بچي ذهن هر کلم بدلېدی شي. مورې تاسو د هغې د خوا نه مطمئن اوسئ ځکه چې ګلرخ خپله هغه سر واده نه کول غواړي. تر کمې زوبې تر کمې که چېرې د ګلرخ ذهن بدل شو نو خالد بچي او مې هغه لیونی سره واده وکړي او ته به همداسې پاتې شي. نو د واده دپاره څه نه څه د مینې ضرورت وي. په سړک دې ولګي مینه. خالد بچی یا تا سره مینه کوي یا نه واده به ستا هماغه سره کول دي بس. زوبي زما په ژوند هیڅ اعتبار نشته دی. زما نه بس ستا به څه کېږي؟ ستا حیثیت به په دې کور کې د یوې نوکرې په شان وي. ټول عمر به ستا په صفایي او په جاروګانو باندې تیر شي. مورې